خانو دینه مخکې مونږه جنرال اناټومي او فلیمز وغیره ډسکس کړي وس ټرمز اف ریلیشن یوز ان اناټومي په اناټومي کې دا لفظونه به تاسو ډېر زیات اورئ چې انټیریر پوسټیریر سوپیریر انفیریر میډیل لیټرل صحیح شو نو د ټول اول زه تاسو ته یو خبره کوم دا یو سنټر دی څه شی دی سنټر دی نو دې سنټر ته څه ویلی کېږي دې ته ویلی کېږي میډیل څه ورته ویلی کېږي میډیل اوس دا یو بل سنټر دی صحیح د دې نه چې کوم لپاسه ځای لپاسه ته ویلی کېږي سوپیریر لپاسه ته څه ویلی کېږي سوپیریر او لاندې ته څه ویلی کېږي لاندې ته ویلی کېږي انفیریر صحیح شو اوس د دې نه چې مخې ته کوم شي ځي مخې ته ویلی کېږي انټیریر انټیریر څه ته ویلی کېږي مخې ته په اردو کې مرته لیکو د دې نه چې کوم شاته ځای نو هغې ته ویلی کېږي پوسټیریر څه ورته ویلی کېږي پوسټیریر څه ته ویلی کېږي شاته ویلی کېږي صحیح شو سایډ ته څه ویلی کېږي سایډ ته ویلی کېږي سایډ چې کومي نو هغې ته زموږ سره ویلی کېږي لکه دا سایډ دی دا سایډ دی هغې ته ویلی کېږي لیټرل څه ورته ویلی کېږي لیټرل صحیح شو د دې نه علاوه زموږ سره یو پروکزیمل یو ډسټل لکه اوس مثال به طور موږ یو پوینټ والو دا زموږ سره یو پوینټ دی پوینټ ته چې کوم نږدې ځای نږدې ته څه ویلی کېږي نږدې ته ویلی کېږي پروکزیمل هغې ته څه یو پوینټ موږ واخیستو هغې ته ویلی کېږي پروکزیمل او کوم چې لرې شو نو هغې ته څه ویل هغې ته ویلی کېږي ډسټلز صحیح شو نو زه مثال در کوم لکه زموږ سره نیفران یو سټرکچر دی نیفران نو په هغې کې لاول داسې دا سټرکچر د لیلوف اف هینلي بیا داسې دی بیا داسې نو دې ته ویلی کېږي پروکزیمل کنولیټر ټیبل او دې ته ویلی کېږي ډسټلز ولې چې دا نږدې دی او دا سره لرې دی مین پوزیشن ته صحیح شو بل زموږ سره چې کم سر هیډ د هیډ دپاره به همیشه یو لفظ راځي هغې ته ویلی کېږي کرینیل څه ورته ویلی کېږي کرینیل ورته ویلی کېږي دغه شان لکۍ نه ده ټیل د لکۍ دپاره یو لفظ راځي هغې ته ویلی کېږي کاډل څه ورته ویلی کېږي کاډل صحیح شو دا دوه لفظونه شو دا به یاد ساتئ د دې نه علاوه کوم چې زموږ سره دا تلی دی دا نو دې ته ویلی کېږي فالمر څه ورته ویلی کېږي فالمر صحیح شو دا د لاس دپاره راځي د هینډ دپاره او کوم چې د فوټ دپاره دی نو هغې ته ویلی کېږي پلینټر څه ورته ویلی کېږي فلینټر په کوم چې موږ ګرځو هغې ته څه وایي فلینټر فوټ د خپې دپاره کوم ورډز استعمالي هغې ته څه وایي فوټ اوس زموږ سره یو طرف ته لکه دا یو طرف دی دا یو طرف دی صحیح شو نو دلته کې یو سیز دی دلته صحیح شو او بل سیز هم موږ دلته راویستو نو دواړه یو طرف ته راغله نو دې ته ویلی کېږي اف سی لیټرل څه ورته ویلی کېږي اف سی لیټرل اوس یو دلته کې دی او بل ما دلته کې راواخیستو د دې الټه طرف ته راغی که نه د دې ته ویلی کېږي کانټرا لیټرل کانټرا وایي الټه ته صحیح شو کانټرا لیټرل دغې ته وایي صحیح شو نو دا اف سی لیټرل او کانټرا لیټرل ټرم شو د دې نه علاوه یو یي لاندې لکه دا یو شیز دی زموږ سکین دی صحیح شو د دې نه چې کوم لاندې شیز وي هغې ته ویلی کېږي انټیریر څه ته ویلی کېږي لاندې صحیح شو په پښتو کې رسوي لاندې او ایکسټرنل یا ایکسټیریئر څه ته ویلی کېږي لپاسه کوم چې زموږ سره په سکین باندې لپاسه لکه ویښته شو ویښته وغیره دا څه شو ایکسټیریئر او لاندې د دې نه سکین نه چې کوم لاندې شي وي هغې سره انټیریئر ویلی کېږي صحیح شو نو دا ټول زموږ سره څه لفظونه دي یو عام لپاسه سرسری موږ چې وایو سرسری هغې ته ویلی کېږي سوپرفیشیل په اناټومي کې څه ورته ویلی کېږي سوپرفیشیل او چې کوم جووري یو شی ډېر لاندې نو هغې ته ویلی کېږي ډیپ څه ورته ویلی کېږي ډیپ دا انګلیش لفظونه هم دي صحیح شو نو دا ټول شیونه به اوس موږ دلته ایکسپلین کوو ون بای ون صحیح شو نو په هغې ټول اولنی ټرم څه دی انټیریئر ټوورډز د فرنټ سرفیس فرنټ وایي مخې ته پوسټیریئر څه ته وایي بیک شاته سوپیریئر وایي لپاسه خاصه انفیریئر وایي لاندې خپې طرف میډیل وایي منځ طرف ته لیټرل وایي سیډ طرف ته وینټرل موږ وایو چې خېټې طرف ته صحیح شو ډورسل چې دی نو ملا طرف ته بیک لایک پوسټیریئر بل کرینیل یا ورته څه ویلی کېږي ګروسټرل موږ وایو چې کرینیل څه دپاره راځي د هیډ دپاره نو ټوورډز د هیډ لایک سوپیریئر کاډل موږ وایو چې لکۍ دپاره راځي نو ټول د ټیل اینډ پروکزیمل موږ وایو چې نیئر ان د ټرنک کوم چې ټرنک چې دی څه ته وایي ټرنک زموږ سره ویلی کېږي کم تورکس پلس ابډامن دې ته څه ویلی کېږي ټرنک ویلی کېږي نو دې دواړو ته په شریکه ټرنک دې ته چې کوم شی نږدې هغې ته څه وایي پروکزیمل د دغې نه چې کوم لري او وایي لرې ته نو هغې ته څه وایي ډسټل ورته ویلی کېږي یو وي پلیکسر سرفیس یو ایکسټینسر سرفیس چې کله زموږ سره انګل کمیږي انګل څه کېږي ډیکریز نو دې ته ویلی کېږي پلیکژن او چې کله انګل څه کېږي سیوا کېږي انګل انکریز نو دې ته زموږ سره ویلی کېږي ایکسټینشن صحیح شو
نو زموږ سره دلته راځي فلیکسر سرفیس د انټیریयर سرفیس اف د اپر لمب اینڈ پوسټیریयर سرفیس اف د لوور لمب. صحیح شو. وس که پوسټیریयर سرفیس د اپر لمب صحیح شو او انټیریयर سرفیس د سې د لوور لمب نو هغه ته وسوي کی ایکسټنسر سرفیس. صحیح شو. دا لوکټي خټه رټکه خود خبره ده په دواړو د انګل دا خبره بالکل یاد ساتي بیا ان شاء الله دومره س نه. بل نو راځي فالمر. فالمر ماته زوی چې دا مخامخ کم داته لري دي ته ویل کی فالمر. دا سره فالمر ریجن ده ټورډ د انټیریयर سرفیس اف د هډ که ټورډ انټیریयर سرفیس اف د پوټی نو ایتم سو پلانټر وای دا موږ ایکسپلین کو. سوپرفیشل نیر د سکین سکین ته چې کم شي نږدې هغه سو سوپرفیشل او کوم شي چې د سکین نه ډیر زیات لاندې اوې فرام د انر سرفیس یا ډیر جوړي هغه سو ډیپ. اپسیلیټرل ماته دوی چې دواړه په یو طرف ریفر ټو د سیم سایډ اف د باډي. لکه مثال به تور خی لاس او خی خپه په یو طرف کې دي ته ویل کی اپسیلیټرل او کنټرلیټرل الټا ته وای لکه خی خپه او ګس لاس نو دا سړي الټا دی. ریفر ټو اپ ټو د سایډ اف رائټ ارم خی لاس اینڈ لیفت لیگ او ګس خپه نو دا سره کنټرلیټرل دی. انټیریयर څه ته ویل کی انټیریयर چې موږ وایو چې دننه پارت د یو ارګن لکه مثال په تور موږ سره یو سټمک دی سره دا سټمک دی. صحیح شو. سټمک داسې جے شیپ دی. صحیح شو. دا به موږ څه کو ایکسپلین دا سټمک دی نو چې کم دننه کم کولاو پارت دی سو انټیریयर وته ویل کی او چې کم لپاسنه پارت دی ته ویل کی پوسټیریयर ورته ویل کی. صحیح شو. انټیریयर زموږ سره څه انر پارت اف د هالو ارګن از کالډ انټیریयर. ایکسټیریयर زموږ سره کم بهرنه کم پارت یې څه ایکسټیریयर وته ویل کی. یو د انویجینیشن. انویجینیشن وای دنه طرف ته راتلو دا انورډ پروټروشن اف د هالو ارګن انویجینیشن ورته. ایویجینیشن دي ته لګي یو شی بهر ته راوځي. لکه مثال به تور یو کس ته هغه ته سو شو هارنیا او شو سورته هارنیا او د ارګن ټول سره بهر ته رالل نو دا زموږ سره شو ایویجینیشن شو. سو شو ایویجینیشن شو. بل زموږ سره لیټ سپوز سپونټینیل سي او هغه دن لاړل هغه ته سره لګي هغه ته ویل کی انویجینیشن. په دې خبره پوه شئ انویجینیشن یو شی دن طرف ته تلل یو شی پوس کېدل دن تلل هغه سو انویجینیشن او کوم یو شی چې بهر ته راوځي هغه ته سو ایویجینیشن. صحیح شو. دا زموږ سره سره ټرمز دي چې اف ریلیشن دا زموږ سره څه کیږي په اناټومي کې یوز کیږي. صحیح شو. وس دغه شان زموږ سره د مومنت لپاره موږ لفظونه استعمالو چې کله باډي مومنت کوي نو دا خپل یو ټرم یوز کیږي. صحیح شو. نو پای کې چې د ټول اول کم ټرم یوز کیږي فلیکسن او ایکسټنشن. دا نمونه به تاسو ډیر زیات اوریدلی څه یوي فلیکسن بل څه ایکسټنشن. ایکسټنشن وای غزیدو ته اسی عام موږ چې ایکسټنشن څه ته غزیدو ته نو چې کله یو مټي لیټ سپوز دا مټ داسې دی دا بالکل سي نیخ شو نه دي ته ایکسټنشن نو پدې کې به انګل سګي انکریز کیږي. به صحیح شو. لکه دا مټ ته دا ما داسې خور کو نو دي سو ایکسټنشن کړي چې میرا غون کو نو دي سو فلیکسن. فلیکسن لیټ سپوز سي دغه او د دینه داسې موږ جوړ کړي نو انګل به ورګي سکیږي کمیږي به چې کله انګل کمیږي دي سو فلیکسن. نو فلیکسن او ایکسټنشن دي ته وای. بل اډکشن ایډ وای جمع کېدو ته څه وای جمع کېدو ته. یو اډکشن یو ابډکشن. د ابډکشن مثال لري د سبسټریکشن او اډکشن مثال لري د اډ کېدو جمع کېدو. دا لیټ سپوز زموږ سره دوخ پی دي. صحیح شو. دوخ پی دي فاصله سره سیوا ده د یو بل نه دا یو بل ته نږدې رالی څه نږدې شوي اډ مطلب نږدې کېدل نو دې څه اډکشن. خو که دا دوخ پی دي دا یو بل نه ښه لرې شوي داسې نو دې ته ویل کی ابډکشن. اب مطلب لري نو ابډکشن لري ته اډکشن څه ته نږدې ته نو دې سره غونډيږي نو دې سو ابډکشن او اډکشن. اوس بل خبره یوي میډیل پوزیشن یوي لیټرل. دا دوه خبرې موږ الریډي ډیسکس کړې. میډیل وای منځ طرف ته او لیټرل وای بهر طرف ته. نو چې کله د یو کس مومنت ته کم طرف ته راځي د یو باډي هغه میډیل پوزیشن ته راځي نو دې ته ویل کېږي میډیل روټیشن. خو که مومنت صحیح زموږ سره لیټرل سایډ ته ځي لیټرل سایډ ته لکه ستا لاس ته بهر ته وړي نو دې ته ویل کېږي لیټرل روټیشن. خو که دغه شان د لاس ته دننه طرف ته راوړي نو سو میډیل روټیشن. صحیح شو. نو دا زموږ سره میډیل او لیټرل روټیشن دی. بل سرکمډکشن څه شی دی سرکمډکشن فول تاوهل. فول یو کس ته انسان دی داسې د لاس مکمل داسې تاوی دې ته ویل کېږي سرکمډکشن. په دې کې فلیکسن هم کېږي یو ایکسټنشن پکې هم کېږي یو ابډکشن پکې هم کېږي یو اډکشن پکې هم کېږي ټول کارونه په دې کې کېږي. اډکشن ابډکشن سرکمډکشن هو دې ته په شریک وي فلیکسن او ایکسټنشن او هر څه پکې کېږي نو دې ته ویل کېږي دې قسم مومنټ ته ویل کېږي سرکمډکشن دې ته ویل کېږي. بل زموږ سره د لاسو دپاره یو مومنټ دی د سره لپاره
د لاسو دپاره مونږ ووایو چې زموږ سره کله لاس نه دا خلا دا اسمان طرف ته دې ته ویل کېږي سوپینیشن سوپاین پوزیشن نو دا قشن دا فام نه دی چې دا اسمان طرف ته دې ته ویل کېږي فالمر سوپینیشن که داسې شو نو دې ته وایي پرونیشن صحیح شو نو سوپینیشن دې ته ویل کېږي چې کله زموږ سره سوپینیشن څه ته ویل کېږي چې کله زموږ سره فالم کم طرف ته راشي فالم راشي زموږ سره ټو سوپاین دی که نه نو فان به صحیح اسکای اسمان طرف ته فارم اف ورډ لپاسه وای صحیح شو که پرونیشن راغی پرونیشن فرون وای الټا تا نو فارم به صحیح داسې الټا وای نو فارم به زی زمون سره ډاون ورډ یا ټورډ د ارث سایډ ته وای صحیح شو نو دې ته ویل کېږي سوپینیشن او پرونیشن صحیح شو دا پوزیشن زمون سره څه دي ایکسپلین شوي دلته دا لږ ډېر اوس په دې بک کې موږ ایکسپلین کوو چې بیا نورې پوزیشنې دي هغه هم زه تاسو ته لږ ډېر ایکسپلین کوم خو چې دلته کې څه دي د ټول اولنی پلیکزن نو پلیکزن څه ته ویل کېږي اپروکسیمیشن اف پریپلیکس a plex or surface whereby angle of joint is reduced angle څه کې کمیږي extension د دغه الټا شو adduction ماته اوس ته وایي چې moment toward the central axis چې دننه طرف ته راځي نو په دې کې به څه کېږي adduction abduction چې لري away from central axis بل زموږ سره راځي medial rotation څه راځي میډیل روټیشن نو میډیل ما وی چې انورډ دنه طرف ته او آوټورډ چې کوم روټیشن هغه څه وي لیټرل روټیشن بل زموږ سره راځي سرکمډکشن نو ما تاسو وی چې بده کې د کمبینیشن اف سیکوینس اف د موومېنټ اف پدې کې پلیکجن هم دی ایکسټنشن هم دی ابډکشن هم او اډکشن ټول پکې دي نو هغه څه سرکمډکشن لګا دا کس د خپل مکمل تا وای دا لاس مکمل تا وای نو دا زموږ سره سره سرکمډکشن دی صحیح شو بل راځي پرونیشن نو پرونیشن ما تاسو ته وی چې الټا کول دي پرون پوزیشن نو پام بسې داسې به یې الټا شو لاس شو الټا شو داسې لاس شو نیغ شو نو دې ته وی سوپینیشن او دې ته وی پرونیشن ورته لګي نو روټیشن اف د پام از ټرن بیکورډ فام شو بیکورډ الټا نو دې ته وی پرونیشن او سوپینیشن دې ته لګي چې زموږ سره دا روټیشن اف فور پام اینڈ ټرن فارورډ چې فارورډ نو هغه ته بس ویل کېږي زموږ سره چې فارورډ نو هغه ته به زموږ سره ویل کېږي سوپینیشن صحیح شو نو دا زموږ سره څه شی دی پوزیشنز دي بل زموږ سره دوه ټرمونه ډېر زیات یوز کېږي یو ته ویل کېږي پروټریکشن او بل دی ریټریکشن څه شی دی ریټریکشن اوس زه تاسو له یو مثال در کوم لیټ سپوز یو کس دی اپریشن یې دی څه دی اپریشن یې دی او ټانسیلیکټومي دی څه دی ټانسیلیکټومي دا یې خوله ده داسې نو دا خوله نه ده دا د داسې ښکته راشي چې ښکته راشي نو دې ته ویل کېږي پروټریکشن څه ورته ویل کېږي پروټریکشن او چې کله داسې واپس په بره ځي نو دې ته ویل کېږي ریټریکشن نو چې بیکورډ ځي ټو موو بیکورډ چې بیکورډ وي نو هغې ته ویل کېږي ریټریکشن او چې کله زموږ سره فارورډ وي نو هغې ته به څه ویل کېږي هغې ته ویل کېږي پروټریکشن نو دا خبره باید ساتئ صحیح شو چې مخې ته ځي هغه ته څه وایي پروټریکشن او چې واپس شاته ځي هغې ته څه ویلی کېږي ریټریکشن او دا زموږ سره لیټ سپوز ټانسیلیکټومي کېږي نو خلاول لا خوله مخکته راشي نو دې څه وایي دې ته وایي پروټریکشن بیا واپس په بره لاړ شي بیکورډ دې ته ویلی کېږي ریټریکشن صحیح شو دا شو بل زموږ سره راځي ډېر اهم دی د فوډ دپاره یو دی انورجن بل دی ایورجن ها بل زموږ سره د فوډ دپاره یو مومنټ ده دا دواړه څه دي خپې دي لیټ سپوز زموږ سره څه دي دواړه څه دي خپې دي صحیح شو دواړه خپې دي دا خپې نه دي دا زموږ سره لیټ سپوز دواړه داسې خپې دي عامې صحیح شو دا تلي دي زما لیټ سپوز دا دواړه خپې دي دا داسې بهر طرف ته ځي سب بهر طرف ته کوي دا تلي زه څه کوم بهر طرف ته کوم نو دې ته ویل کېږي ای ورجن ای وایي بهر ته ای ورجن دې ته ویل کېږي چې داسې بهر طرف ته څه فام بهر سیټ ته او ان ورجن څه ته ویل کېږي ان ورجن دې ته ویل کېږي چې کله زموږ سره دا تلي دي د خپو دا دننه طرف ته راځي داسې نو دې ته ویل کېږي ان ورجن نو ان ورجن به داسې دننه طرف ته راځي ای ورجن بهر طرف ته ځي او دا سپیشل د څه دپاره کېږي د فام دپاره کېږي بل زموږ سره یو اهم ټرم دی دا او دا زموږ لپاره ډېر امپورټنټ یوز کېږي په مخه یو یې پلانټر پلیکجن یو یې پلانټر ډورزي پلیکجن څه دی پلانټر فلیکجن او بل زموږ سره دی ډورسي پلیکجن څه شی دی ډورسي فلیکجن نو پلانټر پلیکجن او ډورسي پلیکجن څه دی دا لیټ سپوز یو کس دی داسې لاس خپله دا سره خپله داسې صحیح شو دا خپه کې اوس زموږ سره پلانټر پلیکجن څه ته ویلی کېږي پلانټر پلیکجن دې ته ویلی کېږي چې دا خپه یې داسې په ښکته راځي څه راځي خپته پلانټر تلي سایډ ته تلي ته وایي نو دې ته ویلی کېږي پلانټر پلیکجن چې تلي سایډ سړی خپه بیایي نو دې ته ویلی کېږي پلانټر په ښکته داسې
نو دې ته څه ویل کېږي پلانټر. د دې خپې نه داسې جوړه شي دا خپره او بیا دې داسې جوړه شي نو داسې چې په ښکته راله که نه دې ته ویل کېږي پلانټر پلیکجن. بل دی ډارسل پلیکجن. دا زموږ سره څه د یو کس داسې خپره صحیح شو خو دا داسې په بره لاړه څه شوه په بره لاړه نو دې ته ویل کېږي ډارسي پلیکجن. نو دا داسې خپه شوه نو دا داسې لاړه په بره لاړه. نو چې کله زموږ سره داسې په بره لاړ شي نو دې ته څه ویل کېږي ډارسي پلیکجن. صحیح شو. نو دا چې کوم پاتې ټرمونه دي اوس راشو په بک کې څنګه ایکسپلین کړي نو په هغې کې پروټریکشن ټو موو فارورډ او ریټریکشن ټو موو بیکورډ دا موږ الریډي ایکسپلین کړل پروټریکشن او ریټریکشن. صحیح شو. بل دی انورجن. نو د مومنټ اف پوټ so that the soul وی لاندې دی تلی ته passes and medial rotation. ما تاسو وی چې دنه طرف ته کم سول تلی راځي دی ته انورجن او کدا یي بهر طرف ته lateral direction. lateral وی بهر سایډ ته. صحیح شو. نو the moment of put so that the soul of the pace in lateral direction هغه ته بیا څه ویل کی eversion ویل کی. صحیح شو. دا زموږ سره څه شو انورجن او eversion. بل زموږ سره راځي پلانټر پلیکجن او ډارسي پلیکجن. نو پلانټر پلیکجن څه شي د مومنت اف پوټ اوی فرام د لیک چې د خپې نه هغه خپه څه کېږي د دې کوم چیز دا لیک دی دا سره دې ته دې پارټ ته ویل کېږي لیک د دې نه دا خپه څه کېږي لرې کېږي. نو په دې کې به انګل څه کېږي انکریز کېږي به ظاهري خبره چې انګل څه سیوا کېږي. نو ایٹ د انکل جاینټ سو دیٹ د انګل بټوین د ډورسم اف د پوټ ان د لیگ از انکریز او دا ډورسم اف پوټ دی دا سره لیک دی د دوی په منځ کې دا انګل څه شوه سیوا شوه او دا خپه کم طرف ته لاړه سول طرف ته تلی ته سایډ ته. صحیح شو. یا اوی فرام د لیگ د خپې نه لرې لاړه که اوس خپې طرف ته داسې ځي نو انګل به څه کېږي کمیږي به او دې ته څه ډارسي پلیکجن. نو ډارسي پلیکجن د مومنٹ اف پوټ ټوورډ د لیگ کم سایډ ته مومنٹ ته لیگ سایډ ته ایٹ انکل جاینټ کم پر انکل جاینټ ته ته لګي سو دیٹ انګل بټوین د ډورسم اف د پوټ ان د لیگ ډیکریز او انګل به څه کېږي کمیږي. په دې کې دا انګل سره 90 دی تقریبا او په دې کې دا انګل سره تقریبا 180. نو موږ وایو چې په پلانټر پلیکجن کې به انګل څه کېږي انکریز کېږي او په ډارسي پلیکجن کې به څه کېږي ډیکریز کېږي. صحیح شو. نو دا په دې دوه ویډیوګانو کې موږ دا یونټ ختم کو د سریزن د وجې نه دی وجې نه موږ دوه ویډیوګانې اپلوډ کړي. ان شاء الله نور کوشش کوو چې په یو ویډیو کې موږ خپل غونډ یو یونټ ایکسپلین کوو ان شاء الله. او چینل سبسکرایب کړئ او ویډیو لایک کړئ شیر کړئ. تھینک یو. والسلام.